السلام علیکم ویلکم ټو کورس سلیکټ زه یم ستاسو انسټرکټر محمد دولت خان. مونږ پرون کلاس کې هوم پیج کې سیکشن ویلې وي، نن به مونږ بل یو سیکشن وایو چې کوم د سیکشن پاتې دي. راځئ چې شروع شو. دلته زه هوم پیج ته رالم. مونږ پرون دا یو سیکشن ویلی و، دا یو سیکشن هم ویلو، نن به مونږ دا یو سیکشن وایو. نو دې لپاره زه یو سیکشن والم. څو سیکشنه به مونږ والو؟ یو سیکشن به مونږ والو. دې کې چې کوم مونږ دا یو هیډینګ دی دا به کاپي کړو، دلته کې دا پیسټ کړو. صحیح شو؟ او لیکل مونږ کوم یو دی دا کاپي به کړو او دلته کې دا پیسټ کړو. به دې سټایل باندې وکلیک کړو، دا به مونږ څه شي کړو؟ بلیک. ښه دلته کې مونږ دا انر سیکشن اغوستی او آیکن باکس وغیره مونږ اغوستی. نو دلته کې مونږ څه شی والو؟ انر سیکشن به مونږ بیا والو او آیکن باکس چې مونږ کوم دلته جوړ کړی دی. صحیح؟ دلته کې مونږ آیکن باکس جوړ کړی که نه دا، نو دا به مونږ کاپي کړو او دلته کې به دلته پیسټ کړو. صحیح شو؟ اوس لیکل مونږ څه پکې کم کم دي، لیکل مونږ څه دا لیکل دي، دا لیکل به کاپي کړو او دلته کې ټایټل ولیکو، ډسکرپشن به ختم کړو. دې کې کانټیکټ دا ټکی مونږ سره غلط دی، نو دلته کې به د سی نه بعد نه بعد به مونږ سی واچو. سیده د سټایل باندې وکلیک کړو، د کنټینټ به مونږ څه شي؟ بلیک به شي مونږ سره، دا مونږ سره ښایسته برابر شو. صحیح شو؟ اوس د دې آیکن مونږ تاسو ته طریقه ښویو. به دې باندې رایټ کلیک کړو، انسپیکټ باندې وکلیک کړو. انسپیکټ کې به دې هغه شی به مونږ آن کړو، دلته به دې ودرېږو، به دې به مونږ ودرېږو. د دې آیکن مونږ څه شي؟ سرچ لوکیشن. دې مونږ څه شی دی؟ ټاسک. د دې مونږ څه شی دی؟ یوزر دی. صحیح شو؟ مطلب دلته کې به مونږ راشو، پهله دې مونږ څه کم یو دی؟ لوکیشن. دلته کې مونږ څه شی واچو؟ لوکیشن به واچو. صحیح شو؟ دا لوکیشن مونږ ور واچولو او کلر مونږ څه کم یو دی؟ آیکن باندې وکلیک کړو، دا کلر به مونږ کم یو ور واچو، دا کلر به ور واچو. اوس به دې کالم باندې کلیک کړو، دې کې سټایل باندې کلیک کړو، بورډر باندې کلیک کړو، شیډو به ورکړو. صحیح شو؟ اوس چې کله زه دې له موس راوړم دا شیډو مونږ څخه ختم شي. ګوره دا مونږ سره ختمیږي. نو دې لپاره مونږ څه شی وکړو؟ به دې هاور باندې هم کلیک کړو، دې کې هم شیډو واچو، به دې دا کلر به مونږ څه شي کړو؟ ختم به کړو. نو چې کله دا کلر مونږ ختم کړو مونږ سره دا ختمیږي. صحیح شو؟ دا مونږ سره ختم شو. صحیح شو؟ اوس به دې ایډوانس باندې وکلیک کړو، لینک باندې د رایټ طرف نه به څه شی ورکړو؟ مارجن به ورکړو. اوس به دې کالم باندې وکلیک کړو، ډوپلیکیټ به والو. به دې کالم باندې وکلیک کړو، ډوپلیکیټ به والو. دا به دې ختم کړو. به دې آیکن باندې وکلیک کړو، چوز آیکن به کړو. آیکن مو څه کم یو ده، دا یو ده، ټاسک په نوم دی. دلته کې مو واچو ټاسک. دا ټاسک مو آیکن ور واچولو او لیکل مو څه پکې کم یو دي، دا لیکل دي، دا هم کاپي کړو او دلته کې دا لیکل ور واچولو. او دې نه پس ما یوزر آیکن دی، دا یوزر آیکن به مونږ ور واچو او لیکل به مونږ ور واچو. یوزر ما څه کم یو آیکن ده، دا یو آیکن دی پکې، دا یوزر آیکن دی او ټایټل ما څه دا یو دی. دا ټول مونږ داسې کې ښایسته برابر شو. نیکسټ کلاس کې به مونږ نور سیکشن وایو.